په افغانستان کې د طالبانو حکومت وایي چې رئیس الوزرا یو لوړپوړی پلاوی ټاکلی چې په ایران کې افغان کډوالو ته د اوښتې مرجوبې په اړه پلټنه وکړي. د طالبانو حکومت د ویان مرستیال حمدالله فطرت په ایکس پاڼه لیکلي چې د دغه پلاوي مشري د کورنیو چارو وزارت امنیتي مرستیال ملا محمد ابراهیم صدر کوي او د دفاع، بهرنیو چارو او د سرحدونو وزارت په ګډون د استخباراتو ریاست استازي هم ورسره دي. ښاغلي فطرت لیکلي چې دغه لوړ رتبه هیئت ته دنده ورسپارل شوې چې د موضوع دقیقه او هر اړخیزه پلټنه وکړي او ریاست الوزرا ته رپورټ وړاندې کړي او د نور اجراتو په اړه لازم هدایات ترلاسه کړي. حمدالله فطرت زیاته کړه چې دغه پلاوی هڅه کوي چې ژر تر ژره د موضوع حقیقت معلوم او هیوادوالو ته موضوع روښانه کړي. د یادولو ده چې پرون ځینو سرچینو BBC پښتو ته وویل د پاکستان او ایران ترمنځ سرحدي سیمه کلکان کې یو شمېر افغانان د ماین په چاودنه او د ایراني ځواکونو لخوا په ډزو کې وژل شوي او نور یې ټپیان شوي. په حواله رسنیو داسې ویډیوګانې هم په پراخه کچه لاس په لاس شوې چې ځینې ژوبل شوي کسان بیسیکه په وینو کې لت پت دي. نور ملګري په مرمیو د هغوی د لګېدو خبره کوي او یو شمېر نور یې مړه دي. په ویډیو کې ځینې په پښتو خبرې کوونکي کسان افغانانو ته سپارښتنه کوي چې ایران ته د تګ لپاره زړه ښه نه کړي. که څه هم د افغانستان لپاره د ایران د ولسمشر ځانګړی استازی حسن کاظمي قومي ویلي چې د لسګونو افغانانو د وژل کېدو خبره رښتیا نه ده، خو دې پیښې ته پراخ غبرګونونه ښودل شوي او له ایران یې د پلټنو غوښتنه شوې ده. د ملګرو ملتونو سیاسي استازولۍ یونما پر دې پیښه ژوره خواشیني څرګنده کړې ده او په ایکس پاڼه یې لیکلي دي. یونما د ادعا شوې پیښې په اړه د بشپړو رڼو څېړنو غوښتنه کوي او ټولو اړخونو ته وریادوي چې د نړیوالو قوانینو د بهیر کډوالو او پناه غوښتونکو حقونه خوندي دي. همداراز په ملګرو ملتونو کې د افغانستان استازولۍ په یو اعلامیه کې دا یوه بدمرغه پیښه بللې او غندلې ده. په ایکس پاڼه خپره کړې اعلامیه کې ویلي چې دا ګام نه انساني، د بشري حقونو له نړیوالو قوانینو، د کډوالو له حقونو او د دوو ګاونډیو او ملګرو هیوادونو ترمنځ د ورورولۍ له روحیې سره په ټکر کې ده. تاسې درانه په دې اړه څه نظر لرئ؟ له ملتیا مو نړۍ مننه. شیر او سبسکرایب مو هېر نه شي. تر بیا ښې چارې لویه لمول شه.